دغه نه بد سوال لې چې یو زنانه په یو کس پسې ورشي او هغه په دمه چي او دا کس سړونی نو دا سړی د دې ښځې په سر باندې لاسې ښودی شي او که نه، او دغه شان دا ښځې له ده سره یوازې کېناستی شي او که نه. الجواب بالله التوفیق هغه ده چې په شریعت کې دا دم اچول دا شتي خو د خپلو شروطو په رڼا کې دی، دپاره خپل شروط دي. دا نه چې زموږ ملکونو کې څوک داسې غریب شي کنه لږ یو به ځان ته دا میلیونه میلیونه غاړې ته واچي ځان له یو ځای کولو کړی دا خلک راماتي ناشنا ناشنا هغه حالت خو الحمدلله زموږ د حق پرس علماو د پوخانې دا خبرې بینولې اوازونه بوښي خو چا نه منله، اوس د ویډیوګانې راوتې وې منله هغو ته ویل الله بندګانو دي چې کېږي دوی به وي دا وابیان دي وي هر شی راباندې ګډوډ کړو اوس یې چې ولیدلو اوس یې ومنله. روز آنے بہنی ویڈیو ہی نہیں پلانی جی کی پیر ونیو اگر زنا کردے دا پلانی جی کی پیر ونیو جنی تلا سے چھولو پلانی جی کی ونیو اگر دا چل کردے پلانی جی کی ونیو اگر الگ سر دا بد فیلی کردے نال تا سا دا بد سینٹر دا لکولو کو مزیدی آخر دیدی خلکو یعنی دا مسئلہ دی خلکو تا دیری رازی دیدی خلکو دا خبر دیری خوخی کم جی کی دیسی مولا دے کم جی کی دیسی پیر سیب دے خصوصا دی زنانو تا ځکه چې زنانه په سر درلای شي چاپی سکړي که په سر یې درلای په دا به چا سکړي پلانې راغلې او هغې ما ته وکتو پلانې اودیسې وکړو دا او اکثر دا زنانه دروغ هم وایي دروغ وایي په ما باندې چا سکړي دی او ځان دغه کړی به دې دپاره چې څوک مې چیړي نه څوک مې تنګوي نه خو آخره ته څه وایي نه زمونږ ملګري دي علما هلته په ملک کې اغو سر چی که نمزا غیب ناشنا ناشنا قیسی را تا بیان کی ناشنا ناشنا قیسی چی دیسی زنان را چی زنان بلکل اچوالی همون گو چی که دا خطرناک مسئلہ دیده بیجی پتہ ہو لگی اگر طول درو دو کئی نو دا دمشتی بشریت که خود دیخ پل شروع تی چی دا مقام دا غیر بین اولو نره خویو پا کی دا دیده چی کم سڑے چی دم چی اغلا پکار دا ان یتصف بتقوى اللہ سبحانه وتعالی چی باقی با تقوی دا اللہ سبحانه وتعالی یریگی با دا اللہ نا دا اللہ خبری با منی دا سن چی اللہ منہ کڑے دا غینا بزن بچ ساتی دا شیطان پا جال کی بنا رجی چکی چی دا فتنہ دا شیطان دا تا بزلی کی دا واچی دا وسوسی و تواجی جنن دا خود خیر کار پا دی طرف پا شیطان پا دمائی راش یو کسی دیر شیوی یا کسی شیوی نو پکار دا ده چې دا زنانه چې کله په چا پسې ورځي او هغه په دمه چې لازم به د دې محرم د دې سره دننه کینی لازم به ورسره کینی او دا چې داسې ووایي که نه چې دا پرېږده پوهشي چې د کې سه ارامیتوب شتي ځکه چې یو سړی د الله نه هېرېږي یو تقوا په کې د هغه څه کار دی چې زنانه سره یوازې کینی څه کار د هغه دې سره او موږ که چېرته ووایو چې د جمعې منزله زنانه تلی شي یا د اختر منزل زنانه تلی شي یاره استغفر الله دی وابیان رب زوز نوي نوي قصې شروع کړو چې زنانه دي د اختر منزل ځي وي منګه غیرتیانه او منګ پښتانه او کته مخامخ نه کې سره ته چې ستا پښتو ما ته معلومه نه تل غیرت او پښتو کې د خزي چې روانې دي دمګرو له یوازې سره کې ته دولي نه منه کې د کاکا زو د ماما زو چې د کور په منځ کې نه شي ته دولي نه منه کې او دنه چې انډیا فلمونه ستا په کور کې چلیږي دا لکان یې نه رایني ستا خزه ته دولي نه منه کې خو چې کله د رسول سم خبر مونږ بیان کړه چې رسول سم اجازه تور کړه چې زنانه د اختر منزله تلی شي نو بیا د غیرت رایت شو په دې کې د غیرت نه یاد چې دا خزه ولی د دې پیر سره د دې مولا سره ولی یوازې په کمره کې کینی څه چل لازم بو سره یو کس دنه کینی دویمه دې ته په کې دغه نشي چې دا ړوند دی بینا دی نه بینا دی نه حرام حرام دی بینا لپاره نه بینا لپاره او زنانه له لاس وړل مطلق حرام دی پردی زنانه لاس وړل نو څه ضرورت دی چې زنانه په سر باندې لاس کېږدي او بدن لاس کېږدي هغه که ضرورت راشي د جنۍ نیوو ته یا بې پیریان راشي یا نور څه ځکه خو موږ وایو چې د هغې سره د هغې یو محرم په کار دی یدي د هغې خپلوان دي د هغې سره که زنانه ور سره راغلي که سړي ور سره راغلي هغوی دې ور سره وي هغوی به لاس کېږدي هغې په بدن باندې دا سړی په یو حال کې هم لاس نشي ایښودی که ړوند دی که بینا دی او که نابینا دی والله اعلم. دا غینه بعد بل سوال دې سره تعلق ساتي وي په ټلیفون باندې دمه چول څنګه دي
الجواب بالله التوفيق غداري شنو سبق ناشنا تاريخي راوتي سوق بالانترنت باني دمونا انشي او سوق بالتليفون نو انشي ايوب غيو راوتي راه تسبيجي دي سكيلي دي نمدي كنا اغدا داخل كي تبو برباد او طول تويل بوتلي اوزن سرودي وبا وي سرودي دي كولا وكي وي دغه در روان دي دم او بو سپیکر کی سووی او دا گڑزی گی دا غیر سر طول او بو چوب پا دی سپیکر کیو گی جو دا غیر بوتل اتار سوریش دا بگی ناشنا دم راو تے نو پا دم کی دا شرط تے چے دا غیر کس بردی سڑی پا خواہ کی دا سوک چی پی دم آچے او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام دا نیسا بچا اوی لرین دمون آچے ہوری او رسول صلی اللہ علیہ وسلم من احدث فی امرنا سوک چیزوں پا دین کی نئی کارون رو باسی او پا دین کی نئی دا مردود کارون رو واللہ اعلم